अस्सलामुअलैकुम। हम पश्तवान खबरों सरा ज़ैम रुशना ज़मीर द खबरों आगाज़ दनन रज़े मुहिम खबरों। ₹2 अरब हम पेस्को को देंगे ताकि कबायली निज़ाम जहाँ पे बिजली का निज़ाम कमज़ोर है। इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन के साथ मालाकंड रीजन के लिए, हज़ारा रीजन के लिए और जनूबी अजला के लिए 3 और द खैबर पुख्तनख्वा पे समले के नवे बजट पेश द खजाने वजीर तैमूर सलीम जगड़ा द दियार सवा 2 अरब रुपो बजट पेश करो। सूबाई हुकूमत लखवा द सरकारी मुलाजिमीनों व तनख्वाहगानों के 14% और पेंशन के 15% इजाफा। खैबर पुख्तनख्वा सूबा के जमशवी कबायली इलाकों लपारा 223 अरब रुपए खौदे शवी द पेंशन प्रोग्राम द खत्मवलो प्लान निश्ता बल्कि पेंशन फंड द जोड़े दो बहाल के दे द सूबाई वजीर खजाना वैना। सूबाई बजट पड़ा द अपोजिशन मशरानो हुकूमत मुखालिफ सरगंदवने द मुस्लिम लीग नून गड़े इख्तियार वली वाई चे द खजाने वजीर द खपल रिवायत मुताबिक दरोग वैली दी द तेर बजट सुमरा हदफुना पुरशवल द अवामी नेशनल पार्टी पार्लिमानी लीडर सरदार हुसैन बाबक वाई नन द सूबे खलक द ग्राने और बेकार लामला दस्तून जो सरा मखामक दी आया वजीर आला द सूबे हक लपारा विफाक सरा राबता कड़िदा द सूबे वसाइल पर सियासी बुनियादों विशली की मुंगबा डेर जर द बेहतरे तरफ तजू खैबर पुख्तनख्वा लपारा द यौसल मोबाइल यूटिलिटी स्टोरों आगाज करे शवे द इतलात वजीर मरियम औरंगजेब मीडिया सरा द खबरों पर वक्त वाइना वाई वजीर आजम शहबाज शरीफ 10 किलो उड़ो तेले नर्क 400 रुपये मुकर्रर करो। द वजीर आजम शहबाज शरीफ हुकूमती पॉलिसी पर मुकम्मल नतोगा द नाकाम सरा मखामक शविदा द शहबाज शरीफ हुकूमत ज़रात ता नुकसान रसवले और च द कम मल्क ज़रात दुरुस्त नवी नुदा द मल्क अमनियत ता खतर दे द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मशर इमरान खान वैना अगवेल द पेट्रोल और डीजल पर कीमत के ज़्यादतवार इस तरह किसान ढेर मुतासर शुरू। इस्लामाबाद के यह अदालत लखवा द लॉन्ग मार्च दौरान के 10 फसाद कौलों पर मुकदमा के द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ द जनी मरकजी मशरानों पर शमूल द अतर देश कसानों पर अबूरी जमानत के दर्जून दशलम नेटे तोसी व जमानत अगिस्तुन के पखवानी वजीरान शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और शेख रशीद हम शामिल। हुकूमत लखवा प आम उलस यो बलवार बिजली 3 रुपये और नहा नवी पैसे नोर हम ग्रानशवा द बिजली पर नर्ख के इजाफा बाद अप्रैल म्याश्तिने फ्यूल एडजस्टमेंट पमत के कवलिशी द नेप्रा लखवा नोटिफिकेशन जारी। चीन पाकिस्तान ता द 2 अरब डॉलरों द कर्ज वर्कवलो यकीन दहानी वर्कड़े इस्लामाबाद के द चीन सफ़ीर पाकिस्तानी खारिजा वजारत ता पैगाम वाई हुकूमत पाकिस्तान सरा मुआशी ताल्लुकात नूर पराखवल ग्वाड़ी चीन पर मुश्किल वक्त के पाकिस्तानी उलस सरा वलाड़ दे और मौजूदा हुकूमत सरा कार कवल ग्वाड़ी। द डॉलर पर नर्ख के द बदलून सिलसिला जारी दा द नवे हफ्ते पशोरों के 2 द पाकिस्तानी रुपए कीमत द अमरीकाई डॉलर पर मुकाबला के नूर हम कम शविदे द 13 हफ्ते पर इख्तिताम द जुमे पोरस द यो डॉलर बया 2.2 रुपये वा नन पर बैंक के द यो डॉलर कीमत 2.4 रुपये व रसीद। जीना होगा मरना होगा, करना होगा करना होगा, जीना होगा मरना होगा, करना होगा करना होगा, करप्टों का जो यार है गद्दार है गद्दार है। बाजवड़ के द जवानानो करप्शन खिलाफ परलत धरना द सख्त गर्मे बावजूद पशपगमा उरज हम रवाना बाजवड़ के रवान करप्शन के ककड़ कसान दे मुअत्तल कड़ेशी द जवानानो मुतालिबा धरने सरसरा द बाजवड़ पर टोल गट और बड़ो बाजारों के द करप्ट अफसरानों और बाजवड़ के मौजूद माफिया खिलाफ हम मुजाहिरे। डिप्टी कमिश्नर शांगला द जिले ना द सारवो पर बाहर बोतलों बांधे दफा यौसल सलवेख लगवले शांगला के बाद ही चाता कानून पर खपल उलासुन के दागिस्तो इजाजत नवी द खिलाफ वर्ज़े पर सूरत के बाद सख्त गामुना पोरता गो द डिप्टी कमिश्नर वैना।
बहरनाई के द ज़िले ज़कात कमेटी वंडा तरसरा शवे वंडा के मुस्तहिकीन ता द ज़कात शफाफ तकसीम यकीन कवलो बांधे जोर द ज़कात निज़ाम द इस्लामी असूलों सरा सम शफाफ जोड़ेगी ज़्यादातर ज़कात बा पे गरीब इज़दकौन को की विशलिशी मुस्तहिकीन तबा पमियाश के 1500 रुपये वर्कवल की। अमरीकी सदर जो बाइडन लखवा रातलुन के म्याश द सऊदी अरब और इसराइल दौरा अमरीकी द कामी सलामती कौंसल बयान लखवा हम तस्दीक वाइट हाउस ब बाकायदा तोगा ऐलान परवान हफ्ता की कवी जो बाइडन द इसराइल और सऊदी अरब द दौरे मनसूबाबंदी कवी खपदे लड़के कम तफसीलात नदी वर्करेशु। काबल के द दाइश ग्रुप पर मरकज़ द चापे दौरान की अगर टोल कसान वजली दी चिपोलिसी जैनो हमलों के मुलविसु अफगानिस्तान के द इस्लामी इमारत हुकूमत वाइना ज़बीउल्लाह मुजाहिद वाई तेरशपा नावख्ता द इस्लामी इमारत खुसूसी वाकुनो द काबल खार बग्रामी ज़िले के द दाइश पर मरकज़ अमलियात वकड़। अंग्रेजी फिल्म टॉप गन द सिनेमागानो रौनक जोड़ शवे दे द टॉम क्रूज एक्शन थ्रिलर फिल्म पद्रेमा हफ्ता के द 10 अरब सखा डेर बिजनेस तरला सकड़ो। Shot dealt with. पाकिस्तान पर वनडे सीरीज के वेस्ट इंडीज़ वाइट वॉश करो पदराइम और आखिरी वनडे मैच के पाकिस्तान लखवा वेस्ट इंडीज़ था पदरे 50 रंजुनों शिकस्त पाकिस्तान लखवा मिलमा लोबडली था द 200 और अबिया रंजुनों हदफ वर्करे शुरू। और द मुल्क पर ज़्यादातर इलाकों के बाद मौसम गर्म ऊँचवी द मौसमियात महकमे पेशनगोई वाई द गिलगित बल्तिस्तान और बालाई खैबर पुख्तूनख्वा पर जनी सिमों के द तेज़ हवागान सरा द बारान इम्कान दे द टोलो नज़ात दर्जा हरारत पसिब्बी जेलम और डियाई खान के इश्पक 40 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड करे शुरू। मुहिम खबरूना तासु कतल द दे खबरूनो तफसील द यो वड़े शान द मीना पर हम पश्तवान खबरों के यौजल ब्याहर कले उड़ान को तफसीली खबरों द खैबर पुख्तनख्वा हुकूमत नवे बजट के द सरकारी मुलाजमीनों पर तनख्वागानों के 40% और पेंशन के 15% इजाफा करदा द खैबर पुख्तनख्वा पर असम्बले के द खजाने वजीर तैमूर सलीम जगड़ा द दियार सवा 2 अरब रुपो बजट नन पेश करो खैबर पुख्तनख्वा सुबह के जमशव कबायली इलाकों लपारा 223 अरब रुपए इखौदेश विधि बजट के द तनख्वागानों लपारा 320 अरब और 90 करोड़ रुपए और द सरकारी मुलाजमीनों पेंशन लपारा व अरब रुपए मुख्तस शविदी सूबाई वजीर खजाना वेल द पेंशन प्रोग्राम द खत्मोलो प्लान निश्ता बल्कि पेंशन फंड द जोड़े दो पहाल के दे दावा द प्रोग्राम तरमखा पर पेंशन फंड के बाद नवी मुलाजमीन शामिल करेशी अगो वेल खैबर पुख्तनख्वा सुबह बाद वफाकी हुकूमत ना 15 अरब और 90 करोड़ रुपए द टैक्स महसूलात पमत के तरला सकड़ी देने अलावा बा मरकज ना द गैस रॉयल्टी पमत के 1 अरब वाखली तवक्कुदा चे द बिजली खालिस मुनाफा और बकायजात पमत के 1 अरब और 90 करोड़ रुपो तरला सके दो इम्कान दे द कबायली जिलो लपारा विफाक ना द 208 अरब रुपो द ग्रांट्स तरला सकवलो इम्कान हम दे तैमूर सलीम जगड़वे द तरहगरे खिलाफ जंग पमत के बाद सुबेता 80 अरब और 80 करोड़ रुपए वर्कवली की खैबर पुख्तनख्वा अवल द तरहगरे हदफ गर्जे दलियो वले उस सुबह द सरमायाकार पर मरकज के बदला शविदा द तरक्केदा सफ़र द PTI हुकूमत शुरू करे दे वजीर खजाना वेल द पुलिस शोदा पैकेज के इजाफा शविदा द सेहत कार्ड लपारा 25 अरब रुपए खौदे शुविदी
सूबाई बजट په اړه د اپوزیشن مشرانو حکومت مخالفت څرګندونې کړې دي. د مسلم لیگ نون غړي اختیار ولی وایي چې د خزانه وزیر د خپل روایت مطابق دروغ ویلي دي. هغه پوښتنه وکړه چې د 13 بجټ څومره هدفونه پوره شوي دي. هغه ویل صحت کارت کې هغه هسپتالونه شامل دي چې د علاج په نوم مریضان لوټي. بلخوا د عوامي نیشنل پارټي پارلیماني لیډر سردار حسین بابک میډیا سره خبرو کې ویل چې نن د صوبې خلک د ګرانۍ او بیروزګارۍ له امله له ستونزو سره مخامخ دي. آیا وزیر اعلی د صوبې حق لپاره وفاق سره رابطه کړې ده؟ د صوبې وسایل په سیاسي بنیادونو ویشل کیږي. په صوبه کې د اربونو روپو ځنګلونه سوځي خو بجټ کې د دې لپاره هیڅ هم نشته. د اطلاعاتو وزیر مریم اورنګزیب ویلي دي چې موږ به ډیر زر د بهترۍ طرف ته ځو. خیبر پښتونخوا لپاره 100 موبایل یوټیلیټي سټورونو آغاز کړی شوی دی. د اطلاعاتو وزیر مریم اورنګزیب میډیا سره د خبرو په وخت ویل چې وزیر اعظم شهباز شریف د 10 کیلو وړو تیل نرخ 400 روپۍ مقرر کړو. د وړو رسد لپاره په خیبر پښتونخوا کې 100 نور پوینټونه هم جوړولی شي. खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का और हुकूमत का और 1 जून से KPK में खैबर पख्तूनख्वा में जो आटा है यूटिलिटी स्टोर के ऊपर उसको 400 रुपये कीमत में आटे को 10 किलो के थैले को फराहम करने की जो मंसूबा था वो शुरू हुआ. खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के लिए 6 जून को 100 मोबाइल वैन्स सिस्टम में ऐड की गई ताकि आसानी से मिल सके. उसको 9 जून को घी की कीमत में जो सब्सिडी है उसकी शुरुआत की गई है. ये तकरीबन इसका कुल हुजम जो है वो 3 अरब की सब्सिडी ये बनता है. د پاکستان تحریک انصاف مشر عمران خان ویلي دي چې د وزیر اعظم شهباز شریف حکومتي پالیسي په مکمله توګه د ناکامۍ سره مخامخ شوې ده. پخوانی وزیر اعظم ویل د شهباز شریف حکومت زراعت ته نقصان رسولی او چې د کم ملک زراعت درست نه وي نو دا د ملک امنیت ته خطره ده. هغه ویل د پټرول او ډیزل په قیمت کې زیاتوالي سره کسان ډیر متاثره شوي دي. د ګل په ورځ اسلام آباد کې کسانانو ته وینا کې عمران خان ویل د موجوده حکومت خلاف مهم د جهاد په معنا دی. थोड़ा सा हम सबको खतरा है कि जो आज हालात हैं हमारे किसानों के, अगर खास तवज्जो किसान के हालात के ऊपर ना दी गई तो आगे पाकिस्तान को फूड सिक्योरिटी की प्रॉब्लम्स, जो मौजूदा गवर्नमेंट इंपोर्टेड गवर्नमेंट आई है, कीमतें बढ़ती जा रही हैं. जब डीजल और पेट्रोल 10 दिनों के अंदर 60 लीटर दोनों उनकी कीमत बढ़ा दी गई और फिर बिजली भी बढ़ा दी गई. बिजली जिस एकदम 10 यूनिट जो बढ़े हैं, हर चीज महंगी हो. आते साथ ही हुकूमत ने चीजें महंगी की हैं. 2 महीने में कौन सी ऐसी चीज हुई है, पेट्रोल भी डीजल भी 60 रुपए, बिजली भी महंगी. सबसे ज्यादा तो मुझे अब खौफ आ रहा है घी का, कि जो जितनी महंगाई अब इम्पोर्टेड घी के अंदर हुई है, कि ये जो हुकूमत लाई गई है ये एक मुल्क की बेहतरी के लिए नहीं लाई गई. कह रहे थे जी महंगाई बहुत ज्यादा है, हम महंगाई कम करेंगे. 2 महीने में वो महंगाई की है जो 3.5 साल में नहीं हुई. अमेरिका के गुलाम, इनकी जुर्रत नहीं है कि जो हमने शुरू बात की थी रूस से सस्ता तेल खरीदने के लिए, इनकी जुर्रत नहीं है वो तेल खरीदे. जरूरत हमें तेल की है सस्ते, रूस हमें आके बताए कि जी तेल देंगे. डर लगा हुआ है अमेरिकनों से कि वो इनको गुलामों को झाड़े ना. ये सिर्फ एक मकसद के लिए आए थे और वो मकसद पूरा हो रहा है कि इन्होंने मिलके सारों ने कानून निकाला है कि अब सारे इनके करप्शन के केस माफ होंगे. नैब भी अब खत्म, सारे केसेस जरदारी के भी खत्म. जितनों के 10 साल इन्होंने जो दोनों ने मिलकर मुल्क को लूटा था वो सारे केसेस खत्म. ये माफिया है, ये आए इसलिए हैं. इनके खिलाफ पॉलिटिक्स नहीं कर रहे, जहाद कर रहे हैं. इस्लामाबाद की अदालत द लॉन्ग मार्च दौरान के द फसाद कौलो पर मुकदमा के द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ द ज़नी मरकजी मशरानों पशमुल द 8 कसानों पर अबूरी जमानत के तरजून द शलम नेटे तोसी कड़ी दी. पर जमानत अगस्तुनको के पखवानी वजीरान शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और शेख रशीद हम शामिल दी. द PTI पर मशरान और कारकुनान इल्ज़ाम लगवली शवे कि इस्लामाबाद के द लॉन्ग मार्च दौरान के पर तशद्दुद लास पूरे खड़े हो. बल्खवा PTI द इस्लामाबाद पर पुलिस और हुकूमत तोर लगवले हो कि द पार्टी पर कारकुनान तशद्दुद करे. द गुलपोरा द इस्लामाबाद सेशन जज द हुकूमती वकील सखा तपोस वकड़ो चाहे मुकदमों के तफ्तीश मुकम्मल शवे दे. नौगवेल ची तफ्तीश मुकम्मल न दे जकचे डेर कसान तहकीकात उता हाजिर शवी न दी. पदे मौका द PTI वकील बाबर अवान अदालत तवेल ची द पार्टी मशरान ताणो ता वर्गलियो वले वर्ता वेली शवी ची पुलिस अफसरान मौजूद न दी. नुजका अगोई तहकीकातों के शामिल नशु. अगा अदालत यकीन दहानी वर्कड़ा ची टोल मुलजिमान बा अदालत ता हाजिर शी.
د ګرانې بجلی په نرخ کې یو ځل بیا زیاتوالی بجلی 3 روپۍ او 9.90 پیسې ګران شوه. نیپرا لخوا په دې اړه نوټیفیکیشن هم جاری کړی شو. د بجلی په نرخ کې زیاتوالی به د اپریل په میاشتنۍ فیول ایڈجسټمنټ مد کې کولی شي. د بجلی په نرخونو کې زیاتوالی اطلاق به صرف د جون په بلونو کې کیږي. نیپرا چارواکو تر مخه د اپریل میاشتې لپاره اف سی ای د مارچ په نسبت 1 روپۍ 3 پیسې د یونټ په سر زیات لګولو درخواست شوی و. د بجلی په نرخونو کې د اضافه اطلاق به لایف لاین او کې الیکټریک صارفینو باندې نه وي. په هم پښتون خبرونو کې اوس اخلو یو وړه شان دمه. هم پښتون خبرونو کې یو ځل بیا هرکلی وړاندې کوو نور تفصیلي خبرونه. رپورټونه وایي چې چین پاکستان ته د 2 ارب ډالرو د قرض ورکولو یقین ورکړی دی. اسلام آباد کې د چین سفیر پاکستانی خارجه وزارت ته ویلي چې حکومت پاکستان سره معاشي تعلقات نور پراخول غواړي. د یو ریپورټ تر مخه چینایي مشرانو وزیر اعظم شهباز شریف ته ویلي چې چین په مشکل وخت کې پاکستانی ولس سره ولاړ وي او موجوده حکومت سره کار کول غواړي. پاکستان دا وخت د یو مشکل اقتصادي حالت سره مخامخ شوی دی او نړیوالې مالیاتي ادارې یعنی IMF هم تر دې وخت د قرضې بل کیس نه دی جاری کړ. معاشي ماهرین وایي چې د زر مبادله په ذخیرو کې د کمی له امله د روپیم په مقابله کې د $1 قیمت 200 روپو څخه زیات شوی دی. د کورنیو چارو پخوانی وزیر شیخ رشید احمد ویلي دی چې ملک د بل په اوږه ولاړ دی چې ډیر زر به وغورځېږي. د نون او شین حالات به ډیر زر مخامخ شي. نه اوبه شته، نه بجلی او نه ګیس. ولس چې څومره تنګ دی د دې وړاندې کله هم دونه تنګ نو. د چین څخه امداد هم د پاک فوج له امله ملاو شوی دی. बड़ा शोर डाल रहे हैं कि चीन से इमदाद मिल रही है. ये चीन से इमदाद पाकिस्तान फ़ौज की वजह से मिल रही है. आपको तो कोई $1 देने के लिए तैयार नहीं है. और ये नून और शीन के हालात भी आपको जल्द पता लग जाएंगे. लाहौर और फैसलाबाद में ज़िमनी इंतखाब होंगे और आवाम ने फ़ैसला करना है. इस इम्पोर्टेड और चोर हुकूमत ने जाना है जितनी देर इनको सहारा देंगे लोग बिल आखिर ये धड़ाम करके गिरेंगे. और जितनी मखलूक खुदा आज तंग है इससे पहले कोई मिसाल नहीं मिलती. और सारे लोग एक अक्सरियत मुल्क की बहुत बड़ी अक्सरियत इनसे जान छुड़ाना चाहती है. बदनसीबी से इनको बैसाखियों का सहारा है और ये बैसाखियाँ जो हैं कभी काम नहीं आई. بلخوا د بهرنیو چارو پخوانی وزیر شاه محمود قریشي عدالتي پیشې په وخت میډیا سره خبرو کې ویل چې نن د PTI قیادت په جعلي FIR کې حاضر شوی. موږ په جعلي کیسونو کې نیول شوي او د عدالت څخه د انصاف تمه لرو. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत जिन पर झूठी FIR दर्ज की गई, मन घड़त केस बनाए गए, आज हम अदालतों में पेश हुए और दरख्वास्त की हमारे वकला ने कि हमारी बेल्स कंफर्म किए जाएं. तहरीक इंसाफ की क़यादत को केसेस में उलझाया जा रहा है और हम इसको सियासी इंतकामी कार्रवाई समझते हैं. पुरअमन एहतजाज हमारा कानूनी आईनी हक है और हमने उससे तजावुज़ नहीं किया और न करने का इरादा है. मैं समझता हूँ कि ये हुकूमत की मनसूबाबंदी है. د نوې هفتې په شروع کېدو نن د ګل په ورځ پاکستانی روپۍ قیمت د امریکایي ډالر په مقابله کې نور هم کم شوی دی. د تیرې هفتې په اختتام د جمعې په ورځ د $1 بیه 202.15 روپۍ وه. د ګل په ورځ د کاروبار په آغاز په بانک کې د $1 قیمت 204 روپو ته رسیدلی و. داسې لګي چې د نوي کال بجټ د کاروباري شعبې د خلکو اعتماد بحال نه کړی شو. معاشي ماهرین وایي د ګل په ورځ د پیسو د تبادلې په بازارونو کې په عمومي توګه رجحان منفي و. د ماهرینو خیال دی چې نوی بجټ کېدای شي نړیوالې مالیاتي ادارې یعنی IMF مطمئن کولو کې پاتې راغلی وي.
د باجوړ سیول کالونی ښار مخې ته د ځوانانو لخوا د کرپشن خلاف درنه د سخت ګرمۍ باوجود په شپږمه ورځ هم روانه ده. ځوانان مطالبه کوي چې باجوړ کې روان بې تحاشه کرپشن کې ککړ کسان دې معطل کړي شي تر څو چې زموږ مطالبې نه وي منلې شوي تر هغه پورې به زموږ درنه جاري وي. بلخوا انتظامیه هم د ځوانانو مطالبات منلو ته تیار نه ده. د درنې سره د باجوړ په ټولو غټ او وړو بازارونو کې د کرپټ افسرانو او باجوړ کې موجود مافیا خلاف هم مظاهرې شوي دي چې پکې طالب علمانو په غټه پیمانه ګډون کړي. ځوانان صدارنګ وینا وکړه. نظام و چې په هغه کې به د باجوړ عوام خصوصا فاټ او سپیشلی باجوړ چې کوم عوام و دا پکې ډېر ځپلی شوی او دردېدلی و. دغه سلسله کې د یوت اف باجوړ هغه تعلیم یافته ځوانان چې کوم اوس تعلیم یافته شوي او د دې نه مخکې قصدن عمدن د تعلیم د ترقۍ د لارې نه هغوی رکاو شوي وو. هغه تعلیم یافته ځوانان راپاڅېدلي دي او د باجوړ د غیرتي قام چې کوم دردېدلی کړېدلی قام دی یو قانون و هغه ته به اختیار وه د هغې خلاف زموږ معاشرتي ځوانان زموږ سیاسي خلک راووتو او هغه تور نظام ختم کو. د هغه مطلب هم دا و چې موږ د اختیار نه وروسته آزاد شو او راشو او د ښار په بازار کې د خپلو حقوقو خلاف درنه ورکو. هغه نظام و چې کله به موږ یو ټیر په روډ کې وسېزو ویل به تا د ټیر لوګی کړی دی خبرې خو لا پرېږده چې زه ستاسو مذاکراتو ناستې ته تیار نه یم. هغه نظام و د افتیار په شکل کې هغه موږ ختم کو او د دې دپاره هم ختم کو چې دغه شان به راځو او خپل حقوق به په روډ باندې غواړو. ډیپټي کمشنر شانګله د ضلع نه د څاروو په بهر بوتلو باندې دفعه 140 لګولې ده. تفصیلاتو مطابق ډیپټي کمشنر ویل چې شانګله کې به هیڅ چاته قانون په خپلو لاسونو کې د اخیستو اجازت نه وي. ډي سي شانګله به د خلاف ورزۍ په صورت کې سخت ګامونه پورته کوي. ادب د ژوند ترجمان دی. ادبي هلې ځلې د شعور ارتقا کوي. کاټلنګ پښتو ادبي جرګې د ډاکټر احمد د کتاب ستړي ژوند د مخکتنې په اړه دستوره تابع کړو چې پکې ادیبانو او شاعرانو په ګڼ شمېر کې ګډون وکړو او د ښاغلي ډاکټر احمد شاه په فکر او فن خپلې نثري مکالمې پیش کړې. ګورو د کاټلنګ څخه د محمد ایوب دا رپورټ. کاټلنګ پښتو ادبي جرګې د ډاکټر احمد شاه د کتاب ستړي ژوند د مخکتنې په لړ کې د یوې خوندورې دستورې تابع کړې وه. امن باغ جمالګړی کې د دغه دستورې صدارت د پښتونخوا د ټولو نه لوی مشاعره باز اکمل لیوني او خوشحال خان مبتون وکړو. ستر جرګمار د امن سالار حاجي ګلنواز خان د درون کوربه په حیث ناسته وکړه. ایوب د نظامت چارې ترسره کړې. دستوره کې د لرې پرتو سیمو شاعرانو ادیبانو په ګڼ کچ ګډون وکړو. ستړي ژوند باندې مقالې پیش کړې او د ښاغلي د فني خدماتو ستاینه یې وکړه. یو شمېر شاعرانو په خپلو منظومو پنپارو او زمزمو د محفل جذبات راوپارول. اکمل لیوني او شریف ولی د طنز و مزاح په لار زعفراني ماحول ته دوام ورکړو. چې ډېر میلمانه شاعران د کاټلنګ ادبي جرګې خپل ملګري نور معزز خلک سپینروبي راغونډ شوي وو. خلکو په ناسته باندې هغه پروګرام واورېد د اخره پورې. نو دا زموږ د ټولو دپاره یو لوی اعزاز و او ګلنواز خان همیشه هم دغسې تاریخي کارونه کړي دي او امید دی چې ژوند یې نو کوي به نور هم کوي. نن ډېر زیات خوشحاله یم خاص کر چې زما ستر مشر ګلنواز حاجي صاحب زما دپاره ډېرې هلې ځلې وکړي او زما ټول ملګري ماله د لرې نه راغلي دي. زه د هغوی ډېره شکریه ادا کوم. د جرګې سپیکر مبارز حاجي ګلنواز خان شاعران ادیبان د ټولنې د امنیت محبت او د ژوند ځواک عملي سفیران وګرځول. هر یو شاعر یو پیغام ورکړو د معاشرې ته د بچو ته او د تعلیم په حواله باندې د خیر په حواله باندې ان شاء الله دا محفل به جاری زنګ ته په خپل وطن کې چې څونه شاعران دي څونه ادیبان دي څونه د خیر خوندان دي الله د هغوی نه دا تمه امید لرو چې هغوی به دا خپل مشن مخکې بوځي او په دې علاقه کې به شعر و شاعري خپلو بچو ته هم یو پیغام ورکړي او د امن دپاره هم کار کوي. محمد ایوب هم پښتو ون نیوز تحصیل کاټلنګ. په هرنای سیمې کې د ضلع زکات کمیټې غونډه ترسره شوې. غونډه کې مستحقینو ته د زکات شفاف تقسیم یقیني کولو باندې زور راوړل شوی. مستحقینو ته به په میاشت کې 1500 روپۍ ورکول کیږي. د هرنای ولسوالۍ زکات کمیټې غونډه د زکات دفتر هرنای کې ترسره شوه. مشري ضلعي صدر سید شادګل بخاري کوله. په دې موقع ډپټي کمشنر هرنای محمد رفیق ترین، ضلعي زکات افسر سید احمد، د کمیټې غړي، زکات مستحقین او د میډیا نمائندگان هم موجود.
ونډې ته د هرنای ډپټي کمشنر محمد رفیق ترین او ضلعي زکات چیرمین سید شادګل بخاری ویل په هرنای کې به د زکات نظام د اسلامي اصولو سره سم شفاف جوړیږي. هغه ویل چې زیاتره زکات به په غریب زده کوونکو کې ویشلی شي. خبرونو کې اخلو اوس یو وړه شان دماغ. हम पश्तवान के उस शामिलो नूर खबरूना د امریکای صدر جو بایدن راتلونکي میاشت د سعودي عرب او اسرائیل دوره کوي. په دې اړه به وایټ هاوس په باقاعده توګه اعلان په روانه هفته کې کوي. رپورټونو تر مخه صدر جو بایدن به د جولای په نیمایي کې د سعودي عرب او اسرائیل دوره کوي او په دې موقع به د سعودي عرب ولی عہد شهزاده محمد بن سلمان سره ملاقات هم کوي. ذریعو ویلي چې د وایټ هاوس لخوا سعودي عرب او اسرائیل لپاره د صدر بایدن د دورې شیډول اعلان په روانه هفته کې کېدای شي. بلخوا د امریکای د قومي سلامتۍ کونسل بیان هم تصدیق کړی دی چې جو بایدن د اسرائیل او سعودي عرب د دورې منصوبه بندي کوي، خو په دې لړ کې هیڅ تفصیلات نه دي ورکړل شوي. افغانستان کې د اسلامي امارت حکومت وايي کابل کې د داعش ګروپ په یو مرکز د چاپې دوران کې هغه ټول کسان وژلي دي چې په ولسي ځایونو حملو کې ملوث وو. د افغان حکومت ترجمان ذبیح الله مجاهد ویل تیره شپه ناوخته د اسلامي امارت خصوصي ځواکونو د کابل ښار بګرامیو ضلع کې د داعش په یو مرکز عملیات وکړل. په عملیاتو کې د یوسف په نوم د فتنګرو یو مهم کمانډر وژل شوی او د محمد آغا په نامه یو بل مهم کس ژوندی نیول شوی دی. مجاهد په یو بیان کې ویل دا د داعش د هغه ګروپ مهم کسانو چې په کابل او ځینې نورو صوبو کې په مساجدو، خانقاو او د بجلی په پایو حملې کړي. هغه ویل اسلامي امارت وعده کړې وه چې د تشدد پیښو او په قومي اساسو حملې کوونکي به ونیسي او د وعدې سره سم د هغوی پر ضد پراخ عملیات وشول. دغه کاروایی کې ډیر مهم او کلیدي کسان وژل شوي او نیول شوي هم دي. انګریزي فلم ټاپ ګن د سینماګانو رونق جوړ شوی دی. د ټام کروز ایکشن تھرلر فلم په دریمه هفته کې د 10 ارب څخه ډیر بزنس ترلاسه کړو. ټاپ ګن په شمالي امریکا کې د 291 ملین او په ټوله نړۍ کې 548.6 ملین ډالر ترلاسه کړي دي. په هم پښتون اوس د لوبو او د لوبغاړو حال. پاکستان په ون ډے سیریز کې ویسٹ انډیز وائټ واش کړو. په دریم او آخري ون ډے میچ کې پاکستان لخوا ویسٹ انډیز ته په 53 رنزونو شکست ورکړی شو. پاکستان لخوا میلمه لوبډلې ته د 290 رنزونو هدف ورکړی شوی. Shot dealt with. Up and over cover. And there's his 50. بلخوا د آئی سی سی لخوا د ون ډے سیریز نوې رینکینګ جاری کړی شو. د ون ډے سیریز په درجه بندۍ کې پاکستان یو نمبر مخکې لاړو. د ویسٹ انډیز خلاف سیریز کې کلین سویپ نه وروسته د پاکستان په رینکینګ کې بهتري راغلی ده. د آئی سی سی لخوا جاری کړی شوي درجه بندۍ تر مخه پاکستان د هندوستان څخه 4 مقام خپل کړو. هندوستان یو نمبر ښکته کېدو له امله په 5م نمبر شو. د آئی سی سی په ون ډے رینکینګ کې نیوزیلینډ په اول نمبر موجود دی. خبرونو کې اوس د موسم حال. د ملک په زیاتره میدانی علاقو کې به موسم سخت ګرم او اوچ وي، خو د خیبر پختونخوا، کشمیر، ګلګت بلتستان، اسلام آباد او شمال مشرقي پنجاب په ځینې سیمو کې د تیز هواګانو سره د باران امکان دی.
د موسمیاتو محکمې وینا تر مخه 13 غنټو دوران د ټولو نه زیات باران په جهلم کې 22 ملي میټره او د ټولو نه زیات درجه حرارت په سیبي او ډي آی خان کې 40 ډیګري سنټیګریډ ریکارډ کړی شوی دی. د موسم حال سره هم پښتون خبرونه پای ته رسي. نورو تازه خبرونو لپاره تاسو زموږ سوشل میډیا باندې کتل مه هیروئ.